ایډ کوو نو د پیجز ایډ کول لپاره دا انډیکس کم پیج چې دی دا به موږ دوباره ډوپلیکیټ کو دا فایلز به موږ کلوز کو ټول او دا انډیکس پیج چې دی دا به ډوپلیکیټ کو او دا فایل به موږ رینیم کو دی له به موږ ونوم ورکو sports.html ټیک شو اوس په سپورټس پیج چې کوم دی دلته کې هوم پیج کې به لینک ورکو انډیکس پیج کې چې کله په گیم باندې سو کلیک کی نو دی به راځي دا گیم نه سپورټس سوري دا سپورټس نه دی دا گیم دی اول گیم پیج جوړو games.html او چې کله په دې گیمز باندې سو کلیک کی نو دی به راځي games.html فایل ته ټیک ټرای کو چې کار کوي دا اوس games.html دی خو په دې کې په موږ چینجز وکړو چې موږ ته پته لګي چې موږ په کوم فایل کې ټیک دا شو games.html په دې ټول اولنې کار به دا وکړو چې دا به روټ کو نو اوس که په دې سو کلیک کوي دا به کو چې index.html ها دا دی او index فایل دی په دې games فایل ته راغی اوس ټیک شو دا games فایل دی صحیح ده اوس په games فایل کې مونږ ګورو چې په دې کې چینجز وکړو د دې لپاره به اول مونږ داسې کار وکړو چې دا کم لاګ آوټ آیکان چې دی دا به مونږ چینج کو دا آیکان به شي بوټسټریپ ته به راشو او دلته کې به مونږ راواخلو نه همبرګر دا لیست چې دی که نه دا به راواخلو او دا به دلته کې پیسټ کو ټول اولنی کار به دا وکړو آیکان چې دی صرف په کې بی آی لیست ولګو نو دا به وشي لیست دا آیکان چینج شو د مینیو دی ته ټیک او اوس چې کله لاګ آوټ مینیو په ځای به زه دا وکړم چې مین مینیو modal ټیک دا به زه کاپی کړم او دا به زه دلته کې کنټرول اف په ووهم زه به وګورم چې دا دې نه مخکې چې لاګ آوټ و دا به زه ټول ریپلیس کړم چې ریپلیس بټن چې شو بس یو څو د ډایرکټ پې وکړو دا به دې ریپلیس کو ټیک پاتې پکې نه دي نور ټیک ده او اوس د لاګ آوټ په دې باندې چې کله څوک کلیک کړي نو دلته به دلته کې مینیو شو کېږي ټیک ده نو د هغې لپاره به موږ داسې کار وکړو چې د دې بټن هم موږ ته ضرورت نشته صرف د دې دغه به ضرورت وي نو د دې بټن ضرورت پکې نشته لاندې چې کوم بټن ده modal footer چې کوم دی دې ضرورت نشته فوټر ته لاړو اوس په دې کې دلته کې هغه کم آیټمز چې دي هغه به ولیکو د modal header ضرورت هم نشته header ضرورت شته بالکل په دې کې بدلته کې دا کراس بټن چې د کراس بټن به پاتې کو او دا به تی ریموو کو ٹھیک ده او دا پکې صحیح و دا دی پکې
دلته به زه ولیکم چې منیو او دا بټن چې دا دلته کې به زه یو ټیک کې ولیکم چې یو د سپورټس بل چې دی هغه د گیمز او بل چې دی هغه د سپورټس آیټمز او بل چې دی هغه د ایوارډز ټیک زه اوس په دې کلیک کوم نو دا منیو زما راغله نو دې له به زه څه کلاسز به دې ته ایډ کړم چې دې ته دغه راشي ډسپلی بلاک ټیک شو او فونټ سایز به زه دې ته ایډ کړم چې 4 او ټیکسټ ډیکوریشن نن او ټیکسټ ډارک دې سره به دا داسې شي ټیک ده او اوس به دا څونه کلاسز چې دي دا به زه کاپي کړم د دې ځای نه او دا به زه په دې ټولو کې پیسټ کړم دلته دلته او دلته دا به زه سیو کړم اوس دا څونه آیټمز چې دي دا راغلو ټیک شو اوس په دې کې زه هر یو سلیکټ کولی شم په دې کې به زه یو بل کار وکړم دلته به زه ولیکم چې ټیکسټ سینټر ټیکسټ په ټول سینټر ته کړم او په دې کې به لږ سپیسینګ به هم دې له ورکړم د سپیسینګ دپاره به زه هسې کار وکړم چې دلته به ولیکم چې مارجن باټم 3 مارجن باټم 3 به صحیح وي دا به زه دې ټولو ته اپلای کړم نو دې ټولو کې سپیسینګ راغی دا به زما منیوز شي ټیک ده او په دې منیو کې به زه دلته کې یو بل ډیشبورډ دلته کې به کې زه ایډ کړم چې ډیشبورډ I show dashboard او دې چې دی به راځي انډیکس پیج ته دا انډیکس پیج شو او په گیمز باندې ما کلیک کوم اوس دا گیمز پیج دی ټیک ده اوس په گیمز پیج کې به موږ داسې کار وکړو چې دلته کې به د دې سره دلته کې به یو بټن ایډ کو او هغه بټن چې هغه به یې دلته کې ایډ په ایډ باندې چې زه کلیک کوم نو ایډ گیم به ایډ کړي د هغې سره ټیک ده په دې کې به اوس دا کم ډیو چې دی د دې ضرورت ماته نشته دلته دا ډیو چې دی دا به ټول زه لرې کړم مین به زه امټي کړم ټیک شوه او دلته کې دا آی شو دا بټن به دلته کې زه یو ولګوم بټن او دې ته به زه وکړم چې ټایپ از ایکول ټو بټن او کلاس په ورته ولیکم چې بټن او بټن سیکنډري او دې له به زه دلته کې څه ټیکسټ ولیکم چې TXT ټیک شوه او دې ته به زه دلته ولیکم چې ایډ گیم به دې ته ایډ کېږي او دا بټن چې دا که زه دې ته ولیکم چې مارجن لیفټ آټو مارجن سټارټ دی آټو دی به دې طرف ته راغی او که زه دې ته ولیکم چې مارجن اینډ 1 3
ایډ گیم ټیک ده دې صحیح ده خو دا بټن چې دا به زه پرایمري کوم چې دا لږ دغه وي COCS ایډ گیم چې په ایډ گیم باندې کله څوک کلیک کړي نو دلته کې به دته موډال اپیر کېږي دغه شان او په هغې کې به یو فارم وي او هغې نه به دی یو بل گیم ایډ کولی شي نو دې دپاره به زه یو بل موډال واخلم موډال لپاره به زه دا شته کوم موډال چې دی دا به زه ډوپلیکیټ کړم او د لاګ آوټ موډال به زه اوس دغه کوم چې منیو دا منیو موډال دی دا نوم به هم زه دې له چینج کړم او دا موډال به زه ډوپلیکیټ کړم کاپی او دلته به زه پیسټ کړم او د منیو موډال په ځای باندې به زه دې له ورکړم چې ایډ گیم نو اوس په دې موډال کې یوزر چې دی هغه به گیم ایډ کولی شي ایډ گیم موډال ټیک ده اوس په دې موډال کې چې کوم کسټمایزیشن دی هغه به بیا په نیکسټ ویډیو کې وګورو چې په دې بټن څوک کلیک کوي نو هغه موډال به اپیر کېږي او بیا په هغې کې چینجز کولی شي